اوس په زمو خلک څنګه ودس کوي بس ودس کوي اسوک په کې دي سګي دا طریقه غلطه ده او د سیس ده کې د قاریانو دروان ټوپک براول وال ځان سره مساته تاسو ته تاسو کو چې ټوپک والے نو چاته وي خای چې ټیک دی غلط دی ها اصلي هي والے چاته وخی پولیس ما ماتا چاته وخی پوجي ما ماتا چاته وخی دشمنه والے تا خای به کنه بخای ودې یو ویخی ویخی خای به د ټوپک کنه چټک دې کو غلط دی ستاسو سره یو ټوپک دی موږ ستاسو او د ستاسو چاته خوله دې قریسب ده قریسب زما دی او د ستاسو وکیل دا ټیک دی کنه قریسب زما دی مستو وکیل دا ټیک دی کنه دروازه ټوپک دی غسته دی او قریسب ته نه خای مونیسب ته نه خای او مونږ نه کای او چې قبر لاړ شي اوس ډړو جو خراب وي او ډړو ځی کای نو دروازه ټوپک دی وړز دې راځي زمرونو زمو یو کلیوالو هغه خپل مستر ته چاته نه دی ویلي قران نه ویلي غټ قرا قران مجید به راغسته خلکو ته خو ځه سبق واه تبلیغار بوته ځاله ورته وی چې دا بچا سی برګیر کو چې دې موږ ته موز وی ته وای مونږ سیم مونږ ته وای ته وای چې دا غنه مر راغی وی خدای به می نی من له هو به خود ده په شان زما ده مزد مونږ واده نو ای زمرونو دا څومره بد خبره ده چې مونږ او داس خو کو او مونږ خو کو نو وای وای دې مولوی سیب ته کنه زما دې مونږ ته وکی ده زما دې او داس ته وکی ده چې ټیک ته ولې په تبلیغ کې نه څه کنه زده کنه ولې ځان په تاوان